دا ذکر دا اولیاء اللہ آیت میں قرآن کی ہوئی. اللہ تبارک و تعالی قرآن کی فرمائی سورہ یونس مبارک دے خبردار الا اللہ فقص ہوئی صفر الا الف لام الف لا طولو اے الا درس نے کہ صرف الف لام او الف بانے ملو شوی خبردار سلیتا تو خبردار پدی لار لار نشی دا قرآن دی غلدی ور بری خبردار دستن لنیز دی ور نشی تاسو پا دستنو دا بجلے پا دی کمبو باندی خبردار بھی کلی بھی کنا کہ اللہ اسم ان ناوے لوے اسے فرق نگر سے دو کہ اللہ نوے لے خبردار نوے لے ام اللہ کلام دے اسے فرق نگر سے دو خدا دی وجہ نا تاکید دے چی اللہ تا پتہ وای چی آخر زمانہ کی بخلق منزون بم کئی او دسون بم کئی او عرص بکئی خو زمان دا دوستانو ببیادا بھئی زمان دا دوستانو عدد بپکی نئی دا اولیاء و محبت بپکی نئی نسبت بپکی نئی دا غیس بے لمن جول نوی لہذا ایس چیز بے کار نکئی خبردار ان اولیاء اللہ او خبردار شاہ بے شک زما دوستان چی بھی اللہ فرمائی زما دوستان دی ولی وی دوستا ولی وی مددگار تھا ولی وی وارث تھا ولی وی ناصر تھا لغاتو کی دولی سونا معنی دی حق دوستا چی دا حق دوستنا پردنوی جگری دوست چیسا توی چی دا کم دوستنا سو پردن کئی پا خواہ دوستانی دی دے برابر دوستانی وی تا با پچا تا با پتن لگے چی دا دوستے او کرو رہے دے دا پا اس کو خبر بل شان دا خدای دې حیا و عزت او ساتي سر زما په دواړه جهانا الله فرمایي زما دوستان په ایمان وای چې خدای چاته دوست وي زه چې وان فلانه زما دوست فلانه زما اما پیجن ابن نو زه به کاټ لا بومه سي خو چې هغه وي سی ام وي مثال خبره پرایم منسٹر وي گورنر وي یو چی چی دا فلانے زما دوست ہے نو خلقو تو پتہ لگی چی آو دا نظان ساتا ہے دے دوست کار پا نو بیا پتر دوست آیا ہو لگی اس اللہ فرمائی محبوبا ستا پا غلامانو کی زما دوستان بسوکوی دا زما دوستان دی دا زما محبوبان دی انا پا تحقیق سارا چونکہ دا سفر میاش دا او دا اولیاء اللہ زیاد ایصال ثواب محافل دا اولیاء وصال او تگرا تک زیاد آراس پا دے سفر مبارک کیوی سبا دا حضرت سید علی حجویری حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ مبارک یوم وصال مبارک دے او تاسو تپتہ رچے لاہور سونا لوی خار دے تاریخی خار دے سل منا التا دا پیو سبیل لگی سل منا پی لکا تقریبا 500 من پیو من کے 500 لیٹر بھی تقریبا 1500 منا پی خلق روڑی او التا دریو رزی دا پیو سبیل لگی دلی سوک چی ورزی لاغی دا پارا اغس او سوچا پائے دیکھے با گڑم نہیں اغس ابھی نو دا دا میاش چونکہ دا اولیاء سرا نسبت لری ذکر میں دا آیت مبارک دا اللہ دا محبوبان و شان کی چی اللہ فرمائی رے چی خبردار زما دوستان لا خوفن نبا پدوی یروی خوف اگے یاری توئی چے کما یار مخ کے را روان وی چے یار دا چلو نشی دا چلو نشی زپدے لا روان ہم سوک می لٹ نہ کی سوکرا نہ سوان لی یار سوک ڈاکوار دا
دا ذہن باندې چې د مخ کنه کم يروي الله فرمایي د دغه نم بیغمه پیدا کړی دی ولا هم يحزنون اول نه په غم وی کم کار چتا کړ د ماضی او د مستقبل د غم نه ما دا خپل دوستان بیغم پیدا کړی دی دا زما دوستان دی او حضور فرمائی زما پا امت کے بدا سے خلق وی زما پا امت کے بیقول الابدال بشام وهم اربعون رجلن زما پا امت کے بس الویخ ابدال موجود وی مشکا صرف دیس مبالک دے 40 ابدال بیٹھے ٹائم زما پا امت کے موجود وی اوتاد با موجود وی اخیار با موجود وی او ابرار با موجود وی عاشقان با موجود وی دا مجذوبین با موجود وی تارک الدنیا با موجود وی دا زینو دا پنز اولیاء با دا سوی چی دا وی قدم دا جبریل امین پا علیہ السلام پا قدم بیا با زینی اولیاء دا اسرافیل دا اسرائیل دا حضرت دا وی پا قدم بے قدم وی بیا با دا محمد کی دا سی اولیاء وی چی دا وی قدم دا وی مزاج با دا دم علیہ السلام دا مزاج شان وی دا 124,000 انبیاء چه سونه مزاجو ندی سونه طبیعتو ندی اگه با زمان دا امت پا اولیاء کے موجود وی کم چه ڈیوٹی کئی دا ڈیوٹائی والا خلق اولیاء چه کم متصرفین دی اگه با ابدال وی اخیار با وی حضور فرمائی سالویخ ابدال با زمان پا امت کی وی او دا بیکار بسائی حدیث مبارک دا مشکات شریف دا بیکار بسائی د دې کار بداوی چې کله زما په امت باندې تکلیف راشي د دې دعاګانې به داسې کار کوي دا به اویا کسان وي دیرش به شام کې وي سلویخ به ټوله دنیا کې چې کله لاسونه اوچت کړي ماښام به دوی ټول یوځای کېږي چې کله لاسونه اوچت کړي نو زما د امت نه به الله تبارک وتعالی عذاب او تکلیف ختم کړي وینتصر بهم الاعداء او په دشمن با د دې په دعاګانو باندې الله دشمن له فتح ورکړي دا مسلمانانو له په دشمن باندې فتح ورکړي او د دوی ويسقى بهم الغيث او د دوی په برکت په خدای د رحمت بارانونه کوي او د اهل شام نه به عذاب د دوی په برکت او په دعاګانو ورکړي دا په زما د امت ابدال وي بیا به اقطاب وي او بیا به اقطابو کې سلور قطبان به وي په هغې کې به یو غوث د زمانې وي دا په هره زمانه کې دا را روانه خبره ده د قرآن او د حدیثو دا خو بله خبره چې خفه نه شي چې چا ته پته نه لګي چا هغه د بورا او د ګونګټ خبره ده هغه ورته وی لکه زه چې زه ستا هم تورې وزرې د هم شکل دي دواړه بورا او ګونګټ وی زه چې نن د باندې د ګلونو سیل وکړم اور تو یہ بڑے ویخا ویزا چی زمانہ طول عمر دی بس پگن دگو کے تیر کر سپیک میں دی بند دی طول گچ نند باندې خوش گویا زما روری تر گویا اس میں زچ بول زم چ بول تے تا باخ تے بول تے زچ امبیلو یو گل بل گل بیر گلاب باخ تے بول تے بے دنیا اپ گلوں نو گرزول اور تے دا فلانے گل دے بوئی کدا فلانے دا مخام پوری تو دنیا گلوں نو چراغلی دی اور تے یار تم طول عمر تیر کر نن دې ما سره وخت تیر کا څنګه وي صحیح خبره ده تو کوم دی یو وی والله که په اس پوه شوې ما نه په چمبیل بوی کوو نه دې ګلاب بوی کوو او نه دې رامبیل او نه دې ګلی نرګس بوی کوو دا خو اسه گپ شپو ورته وی صبر وکړه تاسو ستاسو سنیپ چکم کوم پولیس والا سنیپ چکم کوي کنه ستاسو سنیپ چکم کوم چې دا سه ولټه ورته وی دا واسکټ کیو چت کیو چت دغه دونه د غندګو د غشیانو گیټه په کې وی پس په مو کې د غندګو بدبوین ختیو او ته ما نه خدای لري فار او زار کتا باندې لکه دا دا بتا باندې تا کته د اترو د مشکو زاپانو په سمندر کې مور واچم تا باندې بوین لګ دا سب بلاغان دی په دې پوزو په دې ورن کې چې کم دین ختی له پارچه لړک دا بو به لګي په پتا به سب بو لګي راشد چمبیل او درامبیل او کوم قربان د مشکو د عنبر او د ګلاب او دا نرگس دا گلونو ما نا تا پوسو کا دا بلا خبر دا
خاطرک لقسم ورکی چن ورشتا خاطرک ور نمانی غریب لیدلی ندی امتی کوئی لیدلی ندی تیارے کیوزی و تیارے کی رازی خود انور میں انکار کل دا سچی بھی دا سور لسا وکار زمان تاریخ باروان نے کم زی چی دنیا کے دا دین خدمت شوے دی زریو سرے چلنج کوم پا دے خبرہ تاریخ دا اولیاؤنا علاوہ دا بل چاشتا نو دا فقیرانونا علاوہ دا بل چاشتا حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ جیری دا غزنین اخپل مرشد حضرت سید فضل خطلی رحمت اللہ علیہ مبارک و طوی لارشاہ داتا سبرہ نامہ مبارک سید علی امام حسن حسین علیہ السلام بچے دے سید دے لارشاہ بچی اللہ اور تا التز اخپل نکد دین رنا خورا کا لاورت لارشاہ او تاوی بابا جان غزنیہ دے افغانستان دے او تاوی بابا جان قربان التخو زمان مخی زمان رور قطب دا زمانی دے دا لاہور دیوٹائے باندے دے حضرت حسین زنجانی رحمت اللہ علیہ موجود دے ماتا زبس دیوٹی کم یو کس پر دیوٹائے آن دیوٹی دے لاہور والی دے متصرف دے اگر موجود دے غرتے وے بچیا زچ در تسویم نلار شاہ دا دوارو جانو سردار راتا حکم کرے دے چھ زمادہ بچے سار لبر صغیر تا ہو لے گا ذات اللہ شاہ ذات صاحب رحمت اللہ علیہ در غزنی نرا روانی گی لاہور ترازی دشپش پدا لاہور گرچا پیر دروازی تاسو گوئے سنچ دا لویلوی خارونو موچی دروازہ فلانے دروازہ دا لاہور سنچ پی خور کی سرکے دا فلانے دا لطول پی خور دا قلعہ دا با کابلے دروازہ کواتا تو گوئے پی خور کسے مغزر قلعہ دانشتا درست دا ہر خار نبا قلعہ تا ہوا حضرت سید حسین زنجانی رحمت اللہ علیہ مبارک دا خار دن دے کلچ دا سہر اذان کی گی دا تاجد و ٹیم دے حضرت سید علی حجویری رحمت اللہ علیہ لاہور ترسی او دا گیٹ نبار اور دا ویچ کلا اذان ہوئی نو بیا دا گیٹ کو لاوی گی ملما فقیرہ وی خواب چکل دن گوری حضرت سید حسین زنجانی رحمت اللہ علیہ وسیعت کرے اگر دشپے وفات شوے دے ویچ سار لا پا دے دروازہ باندے رنبے سوک داخل شوہ بزما جنازہ کئی حضرت سید علی حجویری داتا سیب رحمت اللہ علیہ ناس تے گورا علت سیب سیبان مبارک دے نظر و نگات ہو گورا ناس دے داتا سیب رحمت اللہ علیہ مبارک گوری چانے تپو سکو گیت کو لوشو جنازہ فتیار دا داتا سیب رحمت اللہ علیہ خلکو دمٹنو نیو ویدلی سید ہو میرا حسین زنجانی رحمت اللہ علیہ جنازہ بت کے توی دا سوکتے میرا حسین زنجانی پوئیش ہو وی اڈر داسی ہو جنازہ اکڑا کین آستا پڑا گی خپل زیبانی ہو شاڑا ہوا لگا دے شاڑا ہوا چھ کین آستا جنگڑے دور اکڑا نو ٹونو تو درے دو نی جمہوریت گخت خپن شے نی اسلام آباد گختو نی آیات الکرسی پا کرسی دا پار آیات الکرسی کھر سولا نی چکم دے پا بی ام ڈبلیو کے نو سر پروٹوکولو ہر زمانہ کے بادشانو سر پروٹوکولو پا خواب دا سنو پروٹوکولو نی بادشاہی گختا نی وزارت گختو نی امارت گختو کوئی سمجھے تو کیا سمجھے کوئی جانے تو کیا جانے دو عالم کی خبر رکھتا ہے دیوانہ محمد کا دیتے ہوئی لیوئی چکین استر ذکر شروع کا اللہ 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 لا الہ الا امینہ اللہ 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 لا الہ الا لقب منا اللہ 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 لا الہ بل دین دوانو راجہ دے داوی استدراج و جوگ ڈیر پا ڈیر پا اروج کی دے آغا تپا تاو لگے دا چی دل تا یو فقیر را گلے دے
ا د لاہور راجا دے گورنر دے سپایا نے رولے گل وی دے فقیر دا جنگڑ او سے زے تیلے روڑل تیل روڑی دا بادشاہ دا گورنر سپایا راضی حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ دا اللہ ذکر کئی اگرچہ بت ہے علامہ اقبال سے کوئی جماعت کے آستینوں میں مجھے ہے حکم ازا لا الہ الا اللہ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ اور تیرے فقیرہ دغی تیل ورواچو لے سکر میں اللہ جنگل بسیزو ترکم زیر آگلے ورتے ویز ما جنگڑا دا جہنم اورم نشی سیزلے تیلے توروا چول اورے ناغستا بیائے پہ تیل وروا چول اورے پہ ناغستا سیب مبارک بے اسم ذات ذکر کو اور بے وروا چول جس لا الہ الا اللہ بے پیوے محمد رسول اللہ او اک بے کو اور بمرشو اور بمرشو اب این وبد پہ واچھو لے اور تیوے سے زما جونګړه نه شي سيزلې درا جا په کور دی اور لګېدلې ورشي ورغه ورمنډې کیس بیانو درا جا تخت او کور اور غستې کلمې زور ته بیا څوک ټینګيږي زکه خو موږ دا خلک د دې خلکو نه لري ساتي زکه خو د دې تعلیماتو نه د کردار نه لري ساتي چې ګوره دا خلک دي چې دا په زړه انقلاب راولي چراغ ہے کورے اور تیوے سچ میں جی کور میں اس وزید داوالے بھی ایسے بھی ایک فقیر ہوئے چی کوری اور واپس کا راجا چی زان رویست ہوئے دا دنیا فوج جو سرا روان شو خلق ویزا زم چی دا دسر سلی چی دے زیر زما پا کور بانے دا اور لگی دا دسر سلی کم جو جادو دے زی خود دا ٹونل وی جادو گر زیما دا ٹونل وی ستے دراج اندوانوں کی دا شہ دیر زیاد تے چی کل راوے د ته وی تاسو رسیدي ورته ما سره خو صرف لا اله الا الله محمد رسول الله وی خپل سو خایا ما د تاسو رسیدي ورته وی بس ما سره دادی چې د خپل محبوب د محبت رڼا مې د اسلام روړې دا ما سره دادی چې زده دې انسان د انسانیت او د خدای د دې بندگانو په سینو کې د اسلام رڼا د اسلام شمع بلوم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا طاقت را سر دے او تبیب دا دوٹ کی ہوئے دا دوٹ کی دی کار خم دے دوٹ کو کے دے وی خان وی سو اگا دا اگا اچت شو دا سی خپل منتر و خپل جوگو جادو بانی زمکی ندا سی اچت شو اور تبیب ستا لاس ما تا نرہ رسی ما تا لاس رو رسو و کتا ستا کار برابری حضرت داتا سیب رحمت اللہ علیہ وقتا مسکے شو وی سړی دا کار خو ماشي او مچانم کولې شي دا ته چې کوم کار کې نه ماشي او مچان کوي او زه لاس سره درورم الله فرمایي محبوبا من کان لله کان الله له حدیث قدسی سوک چې زما شي الله فرمایي زه ټول زما دا ټول خدای بیا دا تصرف کوي شي کی محمد سے وفاتون ہے تو ہم کہہ رہے ہیں یہ جہان چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہے محبوبا اور تیرے دیکھ پلے پڑھے تے اشارہ دا سے اکڑا پڑھاو پس دا سے اچھتی گی ہر سیز دا چید خودے اللہ فرمائی ما زیستر گشم فما لیدل کئی حدیث قدسی دا بخاری شریف حدیث مبارک دے اللہ فرمائی وما دوستان غوی وبسر اللذی یبسر بیہی سترګې د هغوی وي خو نظر او لیدل پرې زما وي وسمعه الذي يسمع به او غوږونه د هغې وي خو اورېدل او سماعت مظهر زما وګرځي ورجله التي يمشي يبطش بها او سپی او لاسونه د هغې وي خو طاقت پرې مظهر د طاقت زما وګرځي بیا هغه نه وي دا څه چې کوي بیا زما په ګوف باندې کوي زما بابا مې یو شعر کې وایي وہ یار میں دا سے نقش جوڑ کر لو پزڑ کی یار میں دا سے نقش جوڑ کر لو پزڑ کی نپوہی گمچ رحمانم کا جانانم
زو یار پمانه دوانه یو وجود یو، زو یار پمانه دوانه یو وجود یو، دیت وحدت الوجود وی. خیر اولیاء و تصوف دے خبرو کم جان لگ، شان دے مدرسہ کم جان لگ بلد، دنیا خم دے رہو والا تو شکر پا دے مدرسہ کم جان لگ بلد کئے. زو یار پمانه دوانه یو وجود یو، هزار خونه والے یو خار د بغداد دے. التا پیخور کی ارتوی دا تاکال دے دا فلانے دے دا ڈگرے دے او چھے دا چاہ سا دے نزی نو کم خواہ دے پیخور تزم بیا طول نمون رو کی بیا صرف پیخوری آدی گی خبر پوئے گے کنا دل تا خیالے دے سردریاب دے دریائی سن دے چھے نو خواہ تاور سی خیالیم ختم چھے دے خیالی سن ختم شو دریاب دا طول سن دونے بیا چر تلار جی عباسین تا بیا ورتا عباسین وی بیا خیالی او عباسین تا رسمندر پورے دا کالاباغو پورے عباسین دے بیا اخوا کالاباغ شی بیا کالاباغ ونا اخوا سمندر بیا غم ختم شی بیا سمندر شی درس گورا وحدت و کثرت اللہ تبارک و تعالی دوانو پا دوانو وحدت الوجود و وحدت الشهود دوان خبر دی دا دا تصوف دے پیچیدہ دا خدا چی فقیرانو سرکینے نو کار بدے برابری چی اولیاءو سرکینے نو دے بانے بپوئے گے ذکر دا مدرسہ دا قیل و قال ندا دا مدرسہ چی کم دے دا مدرسہ مشاہداتی مدرسہ دا ہر چی کلندر گویا بید گویا خبرہ میں دے پورو چی بیاغا راجا اپنے راکوس کو ہندو چی راکوسی کاؤ ورطہوے نوری خبر بابیا کو خستا دے دو ما خود طول عمر جو گو جادو و منترو نویلی دی خبرہ میں دے قسم بھی کدونا طاقت پکشتا دونا طاقت پکشتا او دے دو ٹکو کے دونا طاقت دے چی زمان ہر سے ختم کرو بس نور دبوتانو آو چی نور دا جادو وقت نتیرو ما دا تچ پکم یار عاشقی دا دا غیار استانا ماتا مخایا تاریخ کی لکھی یونی ملاک اندوان راجا سر مسلمانان شو ماتا مخایا خواجہ غریب النواز سے ہندوستان ترازی ہندوستان ترازی میں خبر دا ننانوے لاکھ ہندوان خواجہ سے مبارک ننانوے لاکھ ہندوان تا کریم ہوئی بابا فرید الدین گن شکر رحمت اللہ علیہ پاک پتن شریف ترازی التا دا طول گرگران او دا طول خطرناک خلق دے راجگار دا دنیا دا ٹھول سونا اسلام چتا سو گورے بری صغیر کی دا اولیاؤ خور کرے دے دا انسانیت خدمت دے خلقو کرے دے ذکر ہوتا اس تماوی دا مغرب و دا انگریزان و دا یہود و منگ دا غیب زمانگ پر منز نہ خطا کی گی نہ زمانگ پر روجہ خطا کی گی نہ زمانگ پر حج خطا کی گی صرف پا دے خبر خطا کی گی چی دا محمد الرسول اللہ عشق و محبت او دا حضور علیہ السلام دا شقان او دا صدیقین و شہداء اولیاء اللہ و محبت دا سنون او باسی یہ فاقہ کس جو موت سے ڈرتے نہیں ذرا اقبال سے وہ دا ہوئی وحد دا ہوئی خیلی خبر دادا چہ یہ فاقہ کس دا پلنگ کے مومنان پلنگ کی چی گرزی دونہ غریبانان دی چی پلنگ کی گرزی خو غیرت عرش مولا بانے ٹکرا بھی گی یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتے نہیں ذرا روح محمد ان کے دلوں سے نکال دو بس دے حضور محبت تی رزرن اوبا سے بس ماکوان پاکشو بیا چا سکی مومن پکو ایک شکر نا دا اشدغر تاریخ ہو گو رہے دا بری صغیر تاریخ ہو گو رہے سید فضل واحد تورنگزو بابا جی سے رحمت اللہ رہے دا ٹول انگلینڈ اور دا گریٹ بریٹین سارا تاسو تاریخ ہو گو رہے انگریزانو چکلدہ جارج کیپلو دا تامسن نا ابوی انٹرویو اگستا چی وائی آر یو لیونگ دی سب کانٹینین اینڈ دس گولڈن سپیرو آپ دی چی تاسو بڑے صغیر ولی پرے خود دا خود دس روزر ہو دیتا بے دس روزر ہو مرغے سونی کی چڑ یادے زمان گے ملک تا انگریزان ایسٹ انڈیا کمپنی چی رالل تاسو یقینو کے چی آگے رالل او بیایت دی ملک نکللو دا ملک پرے خود دا تا پوست کیگی چی ولی بڑے صغیر پرے خود وی ہیو باد آل کائنز آپ مخ کے نظم اگر چی سوئی انگریز دا پا تاریخ لکل دا بالکل پا فائل بانی لکل دا تاویم چی دا اگوی سوئی چی مون خانان واغستا چاہتم نوابانا و چاہتا سرانا و چاہتا خانمادانا و سو سو تولم واغستل پا پیسو باندی
ٹھیک شو کنا پنه شو مغه خلق دی اغه چې کوم غسری مکه خلق اغه وی مونږ لاړو زمونږ بچی بدر باندې حکومت کوي زکه خو شریعت ناراضی زکه خو قران فیصله نه کوي چې اغه وی چې یو کس نه یو کس جواب مونږ نه کو ان یا بی هاو لیو لیو دی سب کانٹیننٹ ڈیو ٹو اے سپیچول پرسن اف سید فضل واحد حاجی صاحب تورنزے رحمت اللہ علیہ من صرف دیو فقیر دخ وجنا چدا غنم سید فضل واحد تورنزے حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ لکڑو بابا جی صاحب چی اغو یو دا سے قلم درو چی زمون گا یہ سیز دا غا مقابلہ و نکڑا او خیرا کی را بانے ڈمبر را پری خودے سونا انگریزان سونا یہود سونا فوجیانے کم چی اس اس جی فوجانو دا ہوئی سپیشل سرویسز گروپ سو اگر کمانڈو زیو لمردار کل دیو تا پتاو لگی جا بھئی دا خلق پا مسلمانانو کی موجود ہوئی دا خلق نو منگ منگ مسلمانان نشو والے دا دی خلقو خلاف خلقو تا وائرس ورکائی خلقو تا چکم دے چی بیادہ بشی دا اولیو دا صدیقینو شہدو صحابو اہل بیتو دا شاعر اللہ بیادہ بشی دا سنشی کولیو دا سنشی کولیو دا شرک دیو دا شرک دیو دا شرک دیو یا ظالمہ تا دا شرک تعریف ہو گو رہا چا شرک ستا ہوئی کتے ہوئے چا شرک تا غیر اللہ نو خبتا چا پیدا پولو دنیا کا ڈاکٹر اللہ نو شرک تا زکا خدای ہوئی زدی چا ناجورا چا زدی جوڑو ما چا اللہ ہوئی ویزا مرستو فہو یشفین اللہ ہوئی شفا زدر کم قرآن دے تا بیا ڈاکٹر لگو رہی زی دا بیا نبل شرک شتا خبتا چا زمان ذہنون بالکل مفلوج دی مونږ چې بس دس خلق سوی سوچ او بیچار زکه د خدای من نظر خاوندانو ګرځوا سفر المسفر دا دا اولیاء میاش دا دیکھ ډیر اولیاء الله تاریخونه وګوره د خپل مشرانو کردار وګوره د خپل مشرانو عقیدې وګوره چې ستا د مشرانو عقیدې سوی د هغه علماو چې د مخنه به نور شرمیدو دا غی ساقی دوا دا اوس چې کمی کسی پیسی دی ولا کدا کسی مخ کې سم دم خبر و یو دین یو اسلام یو امام